الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زما واجب الاحترام مشرانو كشرانو او زوانانو تیرے شیوے جمعو کی ماستاسو پمخ کی دی اجس دا استنجا مسائل او دا شانتی دا غسل و مسائل او دا غسل و کول و مسنون طریقہ دا پا تفصیل سرا استاسو پوڑان دی ما بیان کری دی نن با انشاءاللہ العزیز پا دے بیان کے دا چار ادام فضیلت دا قرآن و دا احادیث پر انا کے تفصیل سر بساسو پا مخ کی بیانو محترم و چار ادام دا مز دا پارا یو بنیاد دی یو مقدم دا ترسو پوری یو سڑی دا بنیاد او دا بنیادی مرحلہ تہکڑی نیوی طہارت او پاکیزگی حاصل کڑی نیوی ترہاغی پوری دی دا مز عبادت نشی شروع کوئی نو چار ادام دا مز دا پارا یو مقدمہ او دا بنیاد حیثیت لری یو حدیث پاک کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی مفتاح الجنت الصلاح دا جنت کنجی چابی دا مزد یو انسان ترہاغ پوری جنت کی نشی داخلے دلے ترسو پوری چیاغم مازگوزار نوی نمز عبادت پشکل کی اغسر کنجی او چابی نوی لکہ سنگا چی یو سڑی یو کمری تا تالا لگی دلی وی ہاغا کمری تا دی بغیر دا چابی بغیر دا تالی کولاولو نشی داخلی دلی دا غشان جنت تا ہم تالا لگی دلی دا او دی ہاغی تالی چابی اغا مز دی پا مز سر با ہاغا تالا کولاوی او بیا مخ کی نبی علیہ السلام فرمائی ومفتاح الصلاة الطهور او دا مز چابی اغا تحارت تی چار ادام نو پا مز کی سڑی تر آغی پوری نشی داخلی دلی تر سو پوری دا تحارت حاصل کری نوی
چاردام کڑی نیوی پاکیزگی حاصل کڑی نیوی دغشان یوبلی و حدیث پاک رازی امام الانبیاء جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی لا تقبل صلاة بغیر طهور بغیر دا چاردام نا بغیر دا طہارت او دا پاکیزگی حاصلولو نا اللہ دا مز قابل قبول ندے اللہ دا سی مز نقبلے چاہی دا پار انسان چاردامو نکی پاکیزگی حاصل نکی طہارت حاصل نکی تراغ پوری اللہ دا سی مز اعتبار نکی او نا عند اللہ دا سی مز قابل قبول ندے او بیا مخی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وَلَا صَدَقَةٌ مِّنْ غُلُولٍ اللہ دے حرام مالنا صدقہ نقبلے بغیر دے طہارتنا مز نقبلے او دے حرام مال صدقہ اللہ نقبلے یو سڑی سر حرام مال لے یا دے اغا آمدنی حرام دا او دے دے آغی حرام مالنا پا کنڈو بندی خرج کی پا یتیمانانو بندی صدقہ کی پا غریبانانو بندی صدقہ کی یا پا جماعت مدرسہ کی دی اغینا چندور کول غواری دا دا سی حرام مال صدقی اللہ نقبلی اللہ دا دا سی مال صدقہ قبلی چاگا مال مال حلال وی حرام نوی دغشانی اوبلی و حدیث پاک کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی لا تقبل صلاة من احدث حتی يتوضع یو سری چاردام نشت دے بے وضو دے بغیر دا طہارت پا حالت کی دے تر سو پوری چی دا طہارت حاصل کری نوی لا تقبل صلاة اللہ دا مستر آگی پوری نقبلی تو دیدی دری وارو احادیثونا دا خبر ثابت شلا چی چاردام دا مز دا پارا یو بنیاد دی یو مقدمه دا یو بنیادی مرحله دا تر سو پوری چی یو انسان دا بنیادی مرحله تی کڑی نیوی چاردامی کڑی نیوی پاکیزگی حاصل کڑی نیوی تر آگ پوری دیکھ مز کی دی آغی مز اعتبار نشتا بیا محترمو دا چاردام پا احادیثو کی دیر زیاد فضائل بیان شوید من خلق بی احتیاطے سر چاردام کو دا سی چاردام کو خبر یاتری پا کیوں جاری وی توجہ پا کیوں نوی تا چاردام چکم آداب دی سنت تی مستحبات تی دیاغی ہم رعایت نساتو نو دیاغی پوجہ باندی دیاغا چاردام چکم عجر و ثواب دی دیاغی نمحروم پاتی شو نو چاردام چکل امن کو دا کم احادیث دا فضیلت چیز استاسو پمخ کی اس بیانو ما دا احادیث چمنگ دا ازبر وی دا زمنگ پا ذہن کی وی او بیا سڑی چاردام کی نو انشاءاللہ دا دا چاردام اغب دا سنت دا طریقی مطابق وی او کم اجر چی نبی علیہ السلام پا اخپلو احادیثو کی بیان کرنے دی امید دی چی آغا اجر و ثواب مستحق بدی گرزی یو حدیث پاک رضی نبی علیہ السلام یو رضی صحابو دو فرمائل زما صحابو الا ادلکم علا ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات دا سی عملون در تنخیما دا سی کارون در تنخیما چکل تاسو آغا اعمال اختیار کئی آغا کارون او کئی دی آغی پا نتیجہ کی اللہ ستاسو گناہون بتاسو تا معاف کی او پا جنت کے بساسو درجی پا آغی سر اللہ اوچتی کی دا سے اعمال در دن خیمہ تو صحابوں نبی علیہ السلام تا عرضو کری اللہ رسولہ ضرور منتا دا سے کارونہ دا سے اعمال اخیا
چې په هغه سره زمون ګناهونه هم موږ ته معاف شي او په جنت کې زمون درجه په هغه سره اوچت شي. نو نبی علیه الصلاة والسلام صحابه ته درې اعمال او خودل، یعنی درې وظیفې درې کارونه ورته او خودل. اولنی عمل ورته دا او خو اسباغ الوضوء على المكاره، چې باوجود د سختینا باوجود د مشقتنا چاردام خ طریقې سره مکمل طریقې سره کول. دا یو داسې عمل دی چې دې سره الله د انسان ګناهونه معاف کوي او درجې ورسره اوچتوي. مثلا یو سړی بیمار دی یا سخت د یخنۍ موسم دی، لکه نن سبا چې کومه یخنۍ شروع شوې ده او د ګرمو اوبو انتظام نشته دی، یخو اوبو سره چاردام کوي یا د بیمارۍ په حالت کې دې چاردام کوي، د دې مشقت او د سختۍ باوجود چاردام احسن طریقې سره یې وکړ. د چاردام د مستحباتو هم رعایت وساته، چې کوم آداب دي د چاردام د هغې هم لحاظ یې وساته، چې کوم فرائض دي واجبات دي د هغې هم لحاظ وساته، او د نبی علیه الصلاة والسلام د سنت و طریقې مطابق چاردام یې وکړ. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دا داسې عمل دی چې دې سره الله د انسان ګناهونه معاف کوي، ګناهونه ریجي او درجې ورسره په جنت کې ولا اوچتوي. او دویم عمل نبی علیه الصلاة والسلام صحابو ته وښود وکثرة الخطا الى المساجد، جومات ته په تللو کې زیات زیات قدمونه اغستل. په دې کې خوشخبری ده، زیری دی هغه چا دپاره چې د چا کور د جومات نه لري او دې د لرې ځای نه جومات ته موز ادا کولو دپاره راځي، نو څومره زیات قدمونه چې دی اخلي، څومره زیات قدمونه چې د ده استعمالیږي، دا یو داسې عمل دی چې الله د دې عمل په بنیاد باندې د ده ګناهونه ریجي او درجې وله په جنت کې اوچتوي. دریم عمل نبی علیه الصلاة والسلام صحابو ته دا وښودو و انتظار الصلاة بعد الصلاة، د یو موز نه پس د بل موز په انتظار کې ناست. دا یو داسې عمل دی او دومره الله ته محبوب دی دا عمل چې الله په دې سره د انسان ګناهونه ریجي او درجې ورسره په جنت کې ولا اوچتوي. مثلا د ماسپخین موز په جومات کې ادا کړ او بیا د ماسپخین د موز ادا کولو نه وروستو په هغه جومات کې کیناست، د مازیګر موز په انتظار کې کیناست، نو دا د یو موز ادا کولو نه وروستو د بل موز په انتظار کې ناسته شو. یا د مازیګر موز ادا کړ او بیا یې په زړه کې دا خیال راپیدا شو چې زه لنډې ورځې دي او سات لور پسې ماښام دی، څه لازم دکان ته یا کور ته، نو هغه جومات کې د ماښام د موز په انتظار کې کیناسته، نو د یو موز ادا کولو نه وروستو د بل موز په انتظار کې ناسته، دا عمل الله ته دومره محبوب دی چې الله په دې سره د انسان ګناهونه ریجي او درجې ولا په جنت کې اوچتوي. نو دا هغه درې عملونه دي، درې کارونه دي چې په دې سره الله رب العالمین د انسان ګناهونه ریجي او د ده درجې په جنت کې ولا اوچتوي. دغه شان یو بل یو حدیث پاک کې راځي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من توضأ فأحسن الوضوء، چا چې چاردام وکړ او ښه شان سره چاردام وکړ، احسن طریقې سره چاردام، ښه شان سره چاردام کولو مطلب دا دی چې د چاردام چې څومره سنت دي، څومره مستحبات دي، څومره آداب دي، څومره واجبات او فرائض دي، د دې ټولو لحاظ وساتي او په داسې شان سره خشوع خضوع سره چاردام وکړي.
او د دې نرسو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې کله دې داسې شان سره چار ادمو کی خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اظفاره په دې عمل سره خشان سره چار ادم کول سره الله د دې ټول بدن نه بغناونه اوريږي حتى چې د دې بدن د لاسونو د اخپو د نوکونو د لاندې د ګناه چې کوم اثر پاتې شي وي هغه اثر به هم الله ختم کړي دا د چار ادم فضیلت چې یو سړی ښه شان سره چار ادم وکړي الله دا سر د ویښتو نه واخله تر اخپو نوکونو پورې حتی چې د نوکونو د لاندې هم که د ګناه اثر پاتې شوی وي په ښه شان سره چار ادم کولو سره الله هغه تمام ګناهونه انسان ته معاف کړي لیکن یاد ساده محترم د ګناهونو دوه قسمونه دي یو ته موږ کبیره ګناه وي او غټ ګناهونه او دویم ګناه قسم صغیره ګناه وړوکی ګناه چې ورته موږ وایو یاد ساتئ د قرآن او د احادیثو په رڼا کې دا خبره مسلم ده چې کبیره ګناه غټ ګناه الله بغیر د توبې نه نه معاف کوي هغه نه په موز سره معاف کیږي نه په زکات ادا کولو سره معاف کیږي نه هغه په روژې نیولو سره معاف کیږي نه هغه په حج او عمرې ادا کولو سره معاف کیږي تر څو پورې چې انسان صحیح معنو سره د الله په حضور کې توبه ویستلې وي پاتې شلل واړه ګناهونه صغیره ګناهونه نو صغیره ګناهونه الله رب العالمین دی امت ته په مختلفو په نیکو اعمالو سره معاف کوي مثلا په روژې نیولو سره هم صغیره ګناه معاف کیږي حج سره هم معاف کیږي عمرې ادا کولو سره هم معاف کیږي موز ادا کولو سره هم الله صغیره ګناهونه معاف کوي حتی چې چار ادم کولو سره هم الله تبارک و تعالی انسان ته د هغه واړه ګناهونه معاف کوي نو احادیثو کې چې دا راځي چې دې نیک عمل سره دا ګناه معاف شو نو د دې مطلب دا دی چې وړوکی ګناه معاف شو صغیره ګناه الله معاف کوي کبیره ګناه بغیر د توبې نه نه معاف کوي او دا هم یاد ساته ګوره وړوکی ګناه معاف کیدل دا سم معمولی خبره نه ده انسان چې د وړو ګناهونو نه صفا شي دا هم د الله غټ احسان دی په دې امت باندې زمنګ بزرگان زمنګ علما د وړو کې ګناه او د غټ ګناه مثال داسې بیانې لکه غټ سخرټه او وړو کې سخرټه سیزل دواړه کې نقصان انسان د غټ سخرټه هم رسي او وړو کې سخرټه هم انسان ته او د انسان بدن ته او د انسان کپړو ته نقصان رسي تاسو وکتلی چې د وړوکو وړوکو خبرو نه غټې غټې خبرې را پیدا شي وړوکی بصر کې نه ټول غټ ټوک اور واخلي وړوکی بصر کې چې کله په کور کې را پورته شي اوچت شي لوی عالیشان محل کور ورسره تباه او برباد شي نو دا انسان ته چې وړوکی ګناه الله معاف کی کنه دا هم دی الله احسان دی دی الله فضل دی په دې سره الله بیا د غټ ګناه د توبې د له توفیق ولا ورکی دا یو لار ده نو دې حدیث نه دا خبره ثابت شله چې یو سړی ښه شان سره چار ادم وکړي نو الله رب العالمین تمام بدن نه د ګناهونه اوریږي یو بل یو حدیث کې درې مزید تفصیل راغلی دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای کله چې یو سړی چار ادم کوي او په چار ادم کې دې پدې مخ باندې اوبه واچي نو پدې مخ کې چې څومره اندامونه دي سترګې دي غوږونه پوزه خلا جبه دې ټولو اعضاءونه دې ټولو اندامونو نه چې کوم ګناهونه صغیره ګناهونه سرزد شوي وي د مخ په وینځلو سره الله کله چې د مخ نه آخري قطره ساسي مع الماء او مع آخري قطر الماء حدیث کې راځي
کله چې د مخنا ته چارادام اخیری قطره ساسي هغه اخیری قطری په ساسي دلو سره د مخ د ټولو اعضاءنا د اندامونو نه چې کوم ګناونه سرزد شوي وي الله د مخ په وینځلو سره هغه ټول ګناهونه انسان ته معاف کړي. وای سبحان الله. زه چې بیان کوم لکه داسې محسوسیږي چې زه په قبرستان کې د مړو ته لګیا یم. ژوندي یې تاسو؟ قبرستان کې خو نه یم لګیا. قبرستان کې دا مړی خاموشي هغې ته خاموش شهر وایي، خاموش کلی، خاموش آبادی. مونږ خو ژوندي یو، تاسو ژوندي یې، سا اخلی، خوځی را خوځی، حرکت کوی، نو کومه خبره چې در باندې ښه ولګي نو سبحان الله ورسره ووایي. په دې سبحان الله سره په جنت کې یوه داسې ونه لګي چې 1500 کاله یو تیز رفتاره اس باندې سړی سوار شي او مسلسل روان وي سفر کوي، د هغه ونې سوری به ختم نشي. نو په سبحان الله سره خو الله اجر ورکوي. کنه هغه په ترکی کې یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی، ملا نصیر الدین دی هغه نوم. نوم اورېدلی دی؟ ملا نصیر الدین. هغه له صرف درې تقریرونه راتلل. که تاسو دې نه اخوا بیا سبحان الله نه وایي، د هغه ملا نصیر الدین کار تاسو سره کوو. هغه له صرف درې تقریرونه راتلل. په کوم ځای کې به چې هغه درې جمعې تیرې شوې جو بیا به هغه له خپل تقریر راته نه جو هغه ځای به یې پرېښود بل کلي ته به لاړ. کله چې هلته به هغه درې جمعې په هغه باندې تیرې شوې، درې بیانه به هغه وکړ، دغه له خو یاد دغه درې بیانو جو بیا به هغه کلي پرېښود بل ته به لاړ. اولنی بیان دی هغه دا و، اول نه به ښه بهترین انداز سره به خطبه ولوستل. اواز یې ښایسته و، ښه بهترین انداز سره به خطبه ولوستل. خطبه به چې کله ختمه شوه د خلکو نه به یې تپوس وکړو، تاسو پوه شوئ؟ لکه څنګه چې موږ اکثر تاسو نه تپوس کوو، اکثر خلک وایي چې او موږ پوه شو که نه. نو هغه اولنۍ جمعه کې د خلکو نه د خطبې نه وروستو تپوس وکړو چې تاسو پوه شوئ؟ هغوی او پوه شو ځي وي چې پوه شوئ نو بیا د تقریر څه فایده ده؟ اقامت کوئ، نیت تړی، جموز یې ودرو. بله جمعه چې راغله خلکو وایي ته خو موږ سره پوره ګوته وکړه، اوس به داسې کوو که دی بیا دې موږ نه دغه شان دې تپوس کوي په دې بلې جمعه کې چې تاسو پوه شوئ؟ نو موږ به ټول وایو چې موږ نه یو پوه شوي چې دې موږ ته څه بیان وکړي. کله چې دویمه جمعه راغله هغه خطبه ښه ګاډ سره ترس سره وویله، بیا یې د خلکو نه تپوس وکړو پوه شوئ؟ خلکو وایي نه جي موږ نه یو پوه شوي. وایي نه یې پوه شوي، نه وایي داسې قوم له پوه کول هم نه دي په کار، اقامت کوئ، نیت تړی، بیا یې نیت وتړئ، موز یې وکړو. درېمه جمعه چې کله راغله خلکو بیا سلا وکړه چې دا څه چلو شي. اوس ځان کې هغوی سلا مشوره وکړه کلي خلکو چې تقسیم به شو، دوه ګروپ به جوړ شو. یو ګروپ به وایي چې موږ پوه شوي، او بل ګروپ به وایي چې موږ نه یو پوه شوي، چې د ده دا بانه ختمه شي. چې کله درېمه جمعه راغله د خطبه وویله، د خطبې نه وروستو بیا یې حسب معمول له خلکو نه یې تپوس وکړو چې پوه شوي یې که نه یې پوه شوي. نو یوې غاڼه آواز راغی چې موږ پوه شوي، بل طرف نه آواز راغی چې موږ نه یو پوه شوي. وایي داسې وکړئ چې دا کم پوه شوي دي، هغه چې دا کم نه دي پوه شوي دوی له پوه کړئ، نیت تړی، اقامت کوئ چې موږ کوو. دا درې تقریرونه غلی یاد وسی چې هغه کلي کې به چې درې جمعې تیرې شته چې بیا به یې کډه وکړه بل کلي ته بلا، دغه ګوته به هغه بل کلي سره وکړه. نو که تاسو هم دغه شانتې مړو په شانتې ناست یې، لکه زه داسې لګیا یم چې د میرې بابا قبرستان مړو ته بیان کړو، نو بیا خو داسې خبره نه چلی. تاسو هم لاندې نه لږ د خوشحالۍ اظهار کوئ، سبحان الله وایي، الحمدلله وایي. دې سره به موږ ته هم ډاډ میلاویږي او تاسو ته به په دې باندې اجر میلاویږي، اعمال نامه کې به د نیکیانو اضافه کیږي. نو څه خبره مې کوله؟ کله چې انسان په چارادام کې مخ ووینځي، نو د مخ وینځلو سره الله د مخ د اندامونو نه چې کوم ګناهونه سرزد شوي وي
هغه ټول ګناهونه الله انسان نه اوریږي هغه ورته معاف کی. او کله چې یو سړی په چاردام کې دا دواړه لاسونه د مړوندونو پورې د څنګلو پورې ووینځي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمای د څنګلې نه چې کله د اخیری قطره د اوبو ساسي جدا کیږي دی په اخیری قطرې ساسیدلو سره د لاس نه چې کوم ګناهونه د ده سره زد شوي دي الله د لاس په وینځلو سره هغه ټول ګناهونه ده ته معاف کړي. او کله چې دی بیا خپې ووینځي او د خپو په وینځلو سره د خپو نه چې کوم ګناهونه شوي دي د غلط قدمونه اوچت کړي دي هغه د خپو ګناهونه ورته هم الله ده ته معاف کړي. او بیا چې دی د سر مسه کوي د سر مسې په کولو سره د سر د اعزانه چې کوم ګناهونه سرزد شوي دي هغه ګناهونه الله انسان ته معاف کړي. نو ګوره چاردام څومره لوی فضیلت دی، لیکن موږ خلک چې چاردام کو د دې خبرو ته زمون خیال نی، د دې ثواب ته زمون خیال نی، بس په غفلت سره په تادۍ سره نه د سنتو خیال ساتو نه د آدابو خیال ساتو نه د مستحباتو خیال ساتو او بعضې خلک خو پکې د واجبو او د فرضو هم خیال نه ساتو. نو بیا به اجر څه میلاو شي؟ دا خو موږ دپاره یو بنیاد دی، یو مقدمه ده چې څومره ښه شان سره ښه طریقې سره چاردام وشي نو دغومره به الله دله د اجر مستحق به ګرځي. د مسلم شریف په روایت کې راځي حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي یو ورځ نبی علیه الصلاة والسلام په مدینه منوره کې یو قبرستان د بقیع نامي قبرستان هغه قبرستان ته لاړ او بیا یې د هغه قبرستان والو ته سلام یې وکړو، السلام علیکم دار قوم مؤمنین، چې د ایمان والو مسلمانانو جماعت چې کوم په دې قبرستان کې مدفون یې دفن یې په تاسو باندې دې الله سلامتی وي. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل په موږ تاسو کې هیڅ فرق نشته دی، منزل مقصود زمنګ د ټولو یو دی، خو دغومره ده تاسو مخکې تللي یې موږ درپسې را روان یو، نور منزل زمنګ د ټولو یو دی، زه زمنګ د ټولو یو دی، و انا انشاء الله بكم لاحقون، کلا ته منظور یې موږ درپسې را روان یو، منزل زمنګ د ټولو یو دی. د هغې نه وروسته نبی علیه الصلاة والسلام چونکې صحابه ورسره وو نو صحابه ته وفرمایل وددت ان راینا اخواننا، زما زړه غواړي چې زه خپل وروڼه ووینم. پیغمبر فرمایي زما زړه غواړي چې زه خپل وروڼه ووینم. نو صحابه عرض وکړ الله رسوله ولې موږ ستا وروڼه نه یو، موږ ستا وروڼه یو کنه؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل نه نه، انتم اصحابی، تاسو زما ملګری یې، صحابه یې، زما وروڼه نه یې. د الله رسوله ستا وروڼه بیا څوک دي؟ نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل زما وروڼه هغه خلک دي چې هغه د ما نه وروستو به پیدا کیږي تر قیامت سبا پورې، نه به یې زه لیدلی یم او نه به ما لیدلی، هغه زما وروڼه دي. دا موږ ته تر قیامت سبا پورې چې کوم پیدا کېدو والا خلق دی، نسل دی، دې ټولو ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل وروڼه فرمایي. موږ دپاره د فخر خبره ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام موږ ته خپل وروڼه وفرمایل، ځان طرف ته خپل نسبت یې وکړو، دا غټ د شرافت او د عظمت او د فخر خبره ده. په دنیا کې چې کله یو وزیر یو مشر چا پر یوګه باندې لاس کیږي دي چې ته خو زما رورې، هغه د خوشحالۍ نه بیا خپل په کپړو کې نڅیږي چې ما ته وزیر اعلی گورنر وزیر اعظم خپل رور وي، دومره خوشحالۍ بیا، او هر میفل کې دری خبرې تذکره کوي بیا. لیکن د دواړو جهانو سردار امام الانبیاء چې دا ټول جهان الله دې هغه په سر پیدا کړی دی، هغه ما تا ته فرمایلی دا زما وروڼه دي، موږ له فخر پکار دی که نه دی پکار؟ او بیا د دې ورورولۍ لاجوم ساتل پکار دی، داسې کارونه موږ له نه دي پکول پکار چې هغې سره زموږ خوږ پیغمبر ته په قبر کې تکلیف ورځي، د ورورولۍ لاجوم بیا ساتل راځي.
نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل زمارونه هغه خلق تی چې هغه د مانه بعد به پیدا کیږي او نه زلی دلی مو نبا ما ویني نه مالی دلی او نه زلی دلی. نو صحابی تپوسو که ده نبی علیه الصلاۃ والسلام نه دی الله رسولا چې نه تی لیدلی نه تا لیدلی نو د قیامت پر ورځې داسې کسان به ته د په میدان محشر کې بیا څنګه به پیژنې؟ دومره په ارباو تعداد کې د آدم علیه الصلاۃ والسلام نه واخله ستا اخیري امتی پورې دا ارباو لکاو انسانان به هلته موجود یي. په دې دومره کائنات کې په دې اربونو خلقو کې به ته خپل دا رونه چې تا لیدلي نه دي ته به یې څنګه پیژنې؟ نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته یو مثال بیان کړ چې تاسو نه تپوس کوم تاسو ماله د دې خبرې جواب راکړه. یو سړی سره یو اس دی، داسې اس دی چې هغه دا وچلی سپین دی، سپین وچلی والا دی، هغه دا مخکنۍ اخپي هم سپینې دي، بیرتنۍ اخپي هم سپینې دي. دا اس په داسې اسونو کې ګډ وډ شي چې هغه تک تور دي، هغوی کې نور هیڅ قسمه نشان نه وي، نو دا مالک به خپل دا اس په دې تورو اسونو کې پیژني او کنه؟ صحابو یې هاں دی الله رسول خامخا به پیژني، ځکه نور ټول اسونه به تک توري او د ده اس هغه د وچلي نه هم سپین، مخکنۍ اخپي هم سپینې، بیرتنۍ اخپي هم سپینې، نو په دې نشان سره به دی خپل اس پیژني به او ښه په سهولت سره اسانتیا سره به پیژني، هیڅ قسمه تکلیف به ورته نه وي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل دغه شان په میدان محشر کې زما امت به هما داسې حال کې به وي چې کم اعضا په دنیا کې هغوی په چاردام کې به وینځل، مخ، لاس، لاسونه، دواړه اخپي، د سر مسه، کم اندامونه، کم اعضا دوی به په دنیا کې په چاردام کې به وینځل، دا به قیامت پر ورځې دغه اعضا به پړقیږي، دا به روښانه وي، او دا خصوصیت به صرف او صرف زما د امت به وي، د نورو امتونو اعضا به دغه اندامونه به نه پړقیږي. په دې سره به زه خپل امتیان به پیژنم، هم غر محجلون، د هغوی مخونه، د هغوی لاسونه، د هغوی اخپي دا به پړقیږي، نور نه به ډک وي، برېښنا به کوي. په دې سره به زه خپل امتیان پیژنم. نو دا تفصیل سره ما ستاسو په مخکې د چاردام فضیلت بیان کړ، او دغه اندامونه د قیامت پر ورځې به انشاءالله الله به په دې کې نور واچي، دا به پړقیږي، او په دغې سره به پیغمبر کائنات صلی الله علیه وسلم به ما تعالی پیژني. الله په حضور کې دعا ده، الله دې مونږ ټولو ته د سنتو مطابق د چاردام کولو د طهارت حاصلولو توفیق راکی، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.